اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یو پر بیا تاسو ټول مینوالو ته سلامونه هرکلی په خیر علي واستلم شوایم. امید کوم خوشاله به د خپل ژوند او مزه خوندونه اخلي. په ډیر غنټه داد باندې د هغه کسانو لپاره جابز راغلي دي کوم کسانو میټرک کړي دي او په دغه ډیر ځت غنټه داد باندې دي. ان شاء الله ویډیو به تر اخره پورې ګورئ. که ویډیو لږ شان اوږده شوله نو زه به تاسو لږ شان په ډیټیل په کوم ولې چې جابز ډیر زیات سیوا دي او د هغې د وجې نه مې زړه غواړي چې تاسو په یو سټپ باندې پوه کړم چې تاسو بیا بار تپوس کوئ نه. خو دغه نه مخکې که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو کاینلی زما چینل سبسکرایب کړئ. ماته یو لایک خامخا راکړئ. یو تاسو څه قسمه پوښتنه وي څه قسمه سوال وي نو تاسو بالکل په کمنټس کې ماته کولی شئ. که نه زما چې کوم د واتساپ نمبر دی په هغې باندې تاسو ما سره ډایرکټ رابطه ساتلی شئ. خو د دې نه مخکې وختي څه ماته میسجونه وکړل. یقینا چې ډیر زیات خوشحاله شوم. زما چې کوم ارمان او زما چې کوم ارزو او زما چې کوم په کم مقصد چې زه لګیا وم نو هغه مقصد الله پاک پوره کړو. څه ملګري وو هغوی څه اپلایګانې کړې وي زما د دې پیج نه خبر شوي او د هغوی انټرویوانې دي نو هغوی دعا دپاره ټلیفون کړی چې یاره سرجي زموږ دپاره دعاګانې کوئ. نو انشاءالله زموږ دعاګانې ستاسو ټولو دپاره دي او چې تاسو په کوم ځای کې مې الله تل دغه رنګې خوشحاله آباد او بریلي اولاد دله ښایسته ښایسته جابونه درکړي چې سره ستاسو رزق پراخه وي او تاسو په مزو کې. ویډیو شروع کړو. زموږ سره جابز راغلي څنګه چې تاسو په سکرین باندې ښکاري پس کې راغلي زموږ سره په لایو سټاک اینډ ډیری ډیولپمنٹ خیبر پښتونخوا کې راغلي. یعنې څه چې موږ لایو سټاک ته چې موږ د زناورو محکمه وایو او کوم ته چې موږ د زموږ چې کوم د واړه چرګان دي د دې محکمه چې کومه ده یعنې عام موږ په ساده زبان کې چې وایو کومه د زناورو ډاکټري ده په دغه محکمه کې جابز راغلي دي. په ډېر ګڼ تعداد باندې جابز راغلي دي او څنګه که زه تاسو دا زوم کوم باقي به چې کوم انګلیش دی هغه پرېږدوئ هغه وروسته به تاسو په پښتو زبان کې پوه کوم. خو زموږ چې کوم اولنی جابز راغلی دا د ویټرنري اسسټنټ د بي پی اس 10 یعنی ویټرنري اسسټنټ هغه ته وایي چې کم کس د ویټرنري ډیګري اغوستې وي یا د ویټرنري هغه ډیپلوما اغوستې وي نو هغه کس دغه بي پی اس چې مطلب سکیل دی کم دی دا دی 10 او نمبر اف پوسټ چې کم دی 120 پوسټ نو ډیر زیات په ګڼ ټاډر باندې پوسټونه راغلي دي. 120 پوسټونه دا ډیر زیات دي. دا ډیر زیات زه به دا وایم چې حد درجې سیوا پوسټونه دي. نو یقینا چې ډیر خوش قسمته خلک وي چې هغه دې ته اپلای وکړي او ډیر بد قسمته خلک وي چې هغه د ویډیو نه خبر نشي او دا مخکې شیر نه کړي. د هغوی چې کوم ایج دی د 18 نه والا د 32 ایئر پورې د هغوی چې د 18 نه والا د 32 ساله پورې د چا عمر وي نو هغه کسان دې ته اپلای کولی شي. ایلیجبل کسان به کوم دي د کوم کسان اپلای کولی شي د کوم کسانو چې سیکنډ سکول سرټیفیکیټ وي یعنی چا چې اف ای سی کړی وي یعنی چا چې 12 کړی وي دغه سره 2 کاله یا 3 کاله د ویټرنري اسسټنټ کورس کړی وي کوم سرټیفیکیټ شي هغه سوي د اګریکلچر ټریننګ انسټیټیوټ نه کوم چې د اسلامي کالج مخامخ انسټیټیوټ دی دغه نه او دغه سره دغه ډومیسایل چې د خیبر پښتونخوا یا د مرجن ډیسټریکټ وي مطلب دا چې کوم د خیبر پښتونخوا ډومیسایل وسره وي نو هغه کسان دې ته اپلای کولی شي. دا رنګه تاسو خیال وکړئ زموږ سره نایب قاصد دغه بي پی اس 3 دی یعنی دغه سکیل 3 دی د نمبر اف پوسټ دا یو دی د 18 نه والا د 40 ساله پورې د کسان دې ته اپلای کولی شي او د هغوی چې کوم الیجیبیلیټي ده چې هغه په صحت باندې بالکل روغ وي او د هغې دپاره کوم چې کوم لوکل کسان وي نو هغه دې ته اپلای کولی شي. دغه سره که تاسو خیال وکړئ دغه سره که تاسو خیال وکړئ زموږ سره چوکیدار پوسټونه راغلي دي او چوکیدار پوسټونه چې کوم دي د دې چې کوم سکیل دی دا دی 3 سکیل دی او دغه رنګې دا پوسټونه چې کوم دي دا د 121 پوسټونه دي د چوکیدار او د هغه چې عمر کم دی د 18 نه والا 40 ساله پورې دې ته اپلای کولی شي. کم چې په صحت باندې روغ وي هغه کسان دې ته اپلای کولی شي او کم چې ریفرنس موږ وایي ریفرنس به هغه کسانو له ورکوي مطلب ترجیح به هغه کسانو له ورکوي کوم کسان چې لوکل دي یعنی موږ ټول دغه کې لوکل لازو دا یو خبره ده. بالکل زما چې کوم مقصد دی هغه دا چې کوم کسانو میټرک کړی دی کوم کسانو چې پرایمري پاس کړی دی چوکیدار دپاره نو هغه تاسو اپلای کولی شي. بالکل چې دا پوسټونه ستاسو نه ګډوډ نشي. ستاسو چې کوم ملګري دي ستاسو چې کوم یاران کوم دوستان دي کوم کلیوال دي کوم رشتہ دار دي ټول سره دا ویډیو شیر کړئ چې را د دې فائدې ته واخلي او دغه ته اپلای وکړي. زموږ سره د سویپر بي پی اس 3 سکیل دی هم دی دا زموږ سره یو پوسټ دی 40 ساله پورې اپلای کولی شي چې په صحت باندې روغ وي دغه رنګې چې کوم لوکل کسان وي هغه دې ته اپلای نږدې کولی شي. زموږ سره په ټرم اینډ کنډیشن کې که تاسو خیال وکړئ چې دلته به کم کسان اپلای کوي څنګه به اپلای تاسو کوئ دغه ټول طریقه کار په دې کې ورکړی دی. ویډیو به اوږدېږي خو ویډیو تر اخره په ګورئ چې تاسو پوره پوه شئ. زموږ سره کوم کسان چې په ګورنمنت سروس باندې دي هغه پراپر چینل به دې محکمې ته اپلای کوي. دغه رنګ دوی چې کوم اپوینټمنټ لیټر تاسو له درکوي نو هغه به چې کوم دی د پراجیکټ 2008
په بیس باندې به تاسو لا د اپارټمنټ لیټر درکړي. ایج چې کوم دی یعنې ستاسو کوم عمر دی په هغې کې به څه ناڅه تاسو سره رعایت به کېږي. او دغه سره ستاسو چې کوم درخواست لیکئ درخواست به تاسو لیکئ څنګه دغه رقم تاسو ته په اخره کې ویم چې یاره تاسو دې لپاره به درخواست لیکئ څنګه تاسو به اپلیکیشن څنګه لیکئ. خو دغه نه مخکې که تاسو اپلیکیشن ولیکلو تاسو چې کوم کاغذونه دي یعنې ستاسو 2 تصویران شناختی کارت کاپي د 10 د 12 د 14 د 14 د 15 یا د میټرک یا د میټرک نه علاوه د اتمو د څونه ډاکومنټس چې تاسو ردی کم چې تاسو کاغذونه دي دغه ټول کاغذونه به تاسو د 17 سکیل کې چې څوک دی دغه نه به تاسو ساين کړئ او کوم اپلیکیشن چې دی دغه اپلیکیشن به تاسو ولګوي. اوس به تاسو وایي چې اپلیکیشن مونږ لګو څنګه اپلیکیشن مونږ لیکو څنګه نو هغه اخر کې تاسو وایم چې اپلیکیشن به تاسو لیکئ څنګه ته تاسو زخم دغه سره مخکې تاسو کوم کسان دي ته الیجیبل دي کوم کسان شارټ لیست شو نو هغه کسان ته به دوی ټلیفون بکې یو پسې سره راځي یو پسې کور ته لیټر راځي تاسو به د انټرویو لپاره کال کوي. دغه سره کم کسانو انکمپلیټ درخواستونه ولېږل نو د هغوی به هلته کنسیډر کېږي نه ولې چې تاسو به کوم چې اپلیکیشن دی یا کوم کاغذونه دا به تاسو پوره په پوره باندې تاسو دغه محکمې ته لیږئ په کوم ایډرس باندې به لیږئ هغه هم تاسو ته زه وایم. دغه رنګ اټیسټډ کاپیز دا ما تاسو ته مخکې ویل اوریجنل ډاکومنټ چې کله تاسو انټرویو لځئ د خیر سره ماته به خامخا په کمنټس کې وایي چې موږ ته د انټرویو لپاره کار راغلی ماته به ټلیفون کوئ په هغې باندې به زه خوشحالېږم زموږ د زړه به دعاګانې خېږي او زه به نور هم خوشحالېږم زه به ستاسو لپاره نور هم نوې نوې ویډیوګانې راوړم. دغه سره تاسو به نه ټي اډي بالکل نه میلاویږي تاسو د تګ راتګ پیسې به بالکل نه میلاویږي. راځو چې تاسو به خط که تاسو تیار کو بیا به تاسو لیږئ کوم خو نو دا به تاسو لیږئ دې ځای ته د لیکلي ډاکټر احمد کمال Project Director Establishment of Civil Veterinary Dispensary and Return Building in Khyber Pakhtunkhwa. تاسو چې کوم لیټر ولیکئ دغه لیټر به تاسو دې محکمې ته لیږئ دا کوم پروجیکټ چې کوم تاسو ته دا تور کلر چې کوم ښکاري نو دې ځای ته به د ډاکټر احمد کمال دا به تاسو پر پاس نه ولیکئ دا ټول ایډرس به تاسو ولیکئ نو تاسو به خط هغلته لاړ شي. د خط د لیږلو مخکې چې کوم اپلیکیشن ما تاسو یاد کړو نو هغه اپلیکیشن به تاسو لیکئ څنګه د ټول نه به تاسو ولیکئ ټو د ډایرکټر به ولیکئ یا به تاسو ولیکئ که ټو د پروجیکټ منیجر به ولیکئ پروجیکټ ډایرکټر به ولیکئ د هغې نه پس به تاسو ولیکئ چې ډیر سر آی ایم ساجد علي پر زما نوم ساجد علي دی زما د پلار نوم دا دی زه د دې کلي اوسېدونکی یم زما دونه کوالیفیکیشن دی زما دونه ایکسپیرینس دی زه تاسو ته ریکویسټ کوم چې تاسو ماله جاب راکړئ. دا یوه اسانه طریقه ده. اپلیکیشن دې ته وایي چې تاسو په هغې کې خپله بایوډیټا ولیکئ. بایوډیټا نه مطلب دا دی چې ستا نوم څه دی د پلار دې څه نوم دی ستا د شناختی کارت نمبر څه دی ستا د موبایل نمبر څه دی ستا څونه ایکسپیرینس دی تا څونه تعلیم کړی دی او دغه رنګ چې تاسو هغوی ته یو ریکویسټ وکړئ چې سر جي موږ له د انټرویو لپاره موقع راکړئ تاسو به ډېره زیاته مننه وي دا که تاسو په اردو کې لیکئ که تاسو په انګلیش کې لیکئ که څوک غواړي چې موږ ته وټساپ کوي تاسو به زه بالکل وټساپ کړم دغه هېڅ پرابلم نه دی انشاءالله تاسو دغې ته اپلای وکړئ زموږ دعاګانې تاسو سره دي که تاسو نه کیدای شي نو دا ویډیو تر ملګرو پورې پوره نه پوره شیر کړئ او ماته لایک خامخا راکړئ زما چې کوم چینل دی دا تاسو سبسکرایب کړئ ماته به هم په دغه ډاډګینه نه میلاویږي ستاسو دپاره به زه راوړم ښایسته او ښکلې ویډیوګانې د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ خپل رول ورکړئ اجازت د لوی الله په امان.